बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आईटी हब यूट्यूब चैनल मलګرو په خیر راغلی د پښتو جاوا کورس چې په آیټي هب چینل باندې تاسو ته اپلوډ کیږي دویشتمې ویډیو ته په خیر راغلی او په دې ویډیو کې و د ایکسرسایز 3 مطلب چپټر 3 چې کوم ایکسرسایز و د هغه سولف کولو کوشش وکړو د هغه پروګرام بلیکو کوډ بلیکو ځینو ملګرو کوډ لیکلی او پروګرام هغه سولف کړو ایکسرسایز او هغه د پاره زه ډیر خوشاله یم چې دا کورس پروپرلی هغه ګوري او پروپرلی پوه شوي دي او ځینې ملګري د ورلد فرست ټایم دی چې پروګرام لیکي پروګرام کوي مطلب جاوا اول هغه لینګویج دی چې زده کوي پروګرام مخکې کله نه ټچ کړی نو هغو دپاره زه دا سولف کوم د ټول نه مخکې به زه راشم دلته به یو فایل انټر کم ټوټوریل 22 صحیح شو tutorial_22.java enter shift enter بکم او main method به زه ولیکم اوس به زه راشم question number 1 ته صحیح شو ملګرو ډبل سلیش مو ولیکه او question number 1 صحیح شو ملګرو سپیس به زه لږ ورکم چې دا exactly خسته ښکاري اوس به زه راشم ملګرو نوټس به اوپن کم نوټس مو اوپن کړو تاسو دلته کتلی شئ ملګرو چې اول کوېسچن موږ سره ګیون دی رایټ ا جاوا پروګرام ټو ریپلیس سپیسز ود انډرسکور په دې ما تاسو پوه کړي چې دا به تاسو څنګه لیکئ را به شم ملګرو زه به ولیکم چې string name is equal to my name is Malik Ahad صحیح شو دا ما ولیکه دا سپیسز تاسو ګورئ ملګرو چې مای او نیم په منځ کې سپیس دی ایز او نیم په منځ کې سپیس دی ایز او ملک په منځ کې ملک او احد په منځ کې سپیس دی زه به دا سپیس چیز ته چینج کوم انډرسکور ته نو ډیر ایزی دی ساوټ زه به یو کار کوم ملګرو چې دا به هایټ کم دا به لږ زوم ان کم چې تاسو ته صحیح ښکاره شي دلته به زه ولیکم چې نیم ډاټ ریپلیس انټر وکم دلته به زه ولیکم چې دا سپیس چې کوم دی دا ته چیز ته چینج کا انډرسکور ته چینج کا نو انډرسکور به زه ورته ولیکم انډرسکور صحیح شو چې دا چیز ته چینج کا انډرسکور ته چینج کا دا به زه رن کم نو تاسو اوس وګورئ ملګرو چې مای نیم از ملک احد به چی کی مای نیم از ملک احد شو انډرسکور فری سپیسز په چیز کې راغله انډرسکور کې راغله مای او نیم مینس کې دلته سپیس دی دلته سپیس نشته انډرسکور دی نیم او از مینس کې انډرسکور دی نو دا اول کوېسچن اوس به زه راشم دویم کوېسچن ته هغه به م سولف کم کنټرول سی به کم دلته به لاړ شم کنټرول وی دا موږ سره دویم کوېسچن دی دا به 1 به زه لرې کم 2 به کم دویم کوېسچن ته به لاړ شم چې دویم کوېسچن کې موږ سره شی کوم دی رایټ ا جاوا پروګرام ټو ډیټیکټ ا ډبل اینډ ټریپل سپیسز اوس به دا ډیټیکټ کوي چې څه به ډیټیکټ کوي سپیسز زه به راشم دا به زه چې کوم کاپي به کوم سوري کنټرول زیډ غلط شوم زه کنټرول سی او دلته به راشم کنټرول وی او دا به زه څه کوم کمنټ آوټ به کوم دا مې کمنټ آوټ کوم او زه به دلته راشم په زوره به دلته ډبل سپیس کم او ایز نه پس به چې کوم ټریپل سپیس به کم صحیح شو زه به راشم دلته به ساوټ ولیکم انټر به کم او دلته به ولیکم چې نیم ډاټ انډیکس آف دلته به چې وکم ډبل سپیس صحیح شو چې ډبل سپیس په کوم انډیکس موږ سره دی او دا به زه کاپي کم کنټرول سی دلته به لاړ شم کنټرول وی وکم او دلته به چې کم ټریپل سپیسز به کم صحیح شو دلته ډبل دی دا به ټریپل شي اوس به زه راشم دا به رن کم دا به اوس ماته وښیي چې ډبل سپیس په دې انډیکس باندې او ټریپل سپیس په دې انډیکس باندې صحیح شو دا وګوره ماته وښوده چې ډبل سپیس چې کوم دی دا په 7 انډیکس باندې دی صحیح شو زه به 0 نه سټارټ واخلم ام په 0 باندې دی صحیح شو 1 2 3 4 5 6 7 نه سټارټ شو ډبل سپیس موږ سره په 7 انډیکس باندې صحیح شو 8 9 10 11 باندې موږ سره ټریپل سپیس راغلی دی نو دا موږ سره دویم کوېسچن چې ما تاسو ته سولف کو کوډ مو ولیکه اگر تاسو په دې باندې نوی پوه شئ نو دا ویډیو لاندې دوباره ریوایز کړئ دوباره وګورئ په دې باندې تاسو کوشش وکړئ کوډ یې کوئ خپله اوس به زه راشم ملګرو دریم نمبر کوېسچن ته دریم نمبر کوېسچن چې په دریم نمبر کوېسچن کې موږ سره څه ګیون دي دریم نمبر کوېسچن کې دی چې رایټ ا جاوا پروګرام ټو کنورټ ا سټرینګ ټو لوور کیس
دا به چې کې string به lower case ته change کی. For example زه ورته ولیکم چې string name is equal to دا name ګور تاسو چینج کولای شئ ملګرو. زه بار بار name استعمالوم ځکه چې دا زه خپل نوم استعمالوم، خپل ځان ته کریډټ ورکوم، تاسو ماته کریډټ نه راکوئ. نو نیم زه ځکه استعمالوم. دا نیم ګورئ تاسو، دا نیم دا تاسو چینج کولی شئ، مطلب آی ټي لیکلی شئ، وي یو څه شی چې لیکئ تاسو لیکلی شئ. زه به دا کیپیټل لیټر کې ولیکم ملک احد. صحیح شو، دا ما کیپیټل لیټر کې ولیکم. اوس به زه څه وکم، ساوټ به ولیکم، انټر به کم او دلته به ولیکم چې نیم ډاټ ټو لوور کیس، ټو لوور کیس، انټر به کم. دا به زه رن کم. نو ډاوټ دا ما سره چیشته چینج شي لوور کیس ته. دا ګورې ملک احد ما سره په لوور کیس کې ولیکل شو، دلته اپر کیس کې، دلته لوور کیس کې ولیکل شو. نو ډاوټ نو ډاوټ ایزی کوېشن. صحیح شو، دا خو ډېر ایزی و. آی هوپ چې په دې هم تاسو پوه شوي وئ او تاسو به مانه مخکې دا کړی وي ځکه چې ډېر ایزي و. دا به کنټرول سی کم، کنټرول وی، او دا موږ سره کوېشن نمبر 4 دی. کوېشن نمبر 4 ګورو چې موږ سره څه ګیون دي. کوېشن نمبر 4 دی چې write a Java program to fill in a letter template which looks like below. دی غوندې به ښکاري. صحیح شو، دا نیم چې دا تاسو به ریپلیس کړئ ایگزیکټ سیم نیم ته چې کوم ستاسو نوم یې هغې ته به تاسو دا چینج کړئ. صحیح شو. زه به څه وکړم، لاړ به شم کوډ به ولیکم. دلته به زه راشم string مو ولیکه او دلته به ولیکم چې IT hub is equal to dear بار والی نشان به زه استعمال کم. صحیح شو. او دلته به ولیکم چې name او دلته به ولیکم thanks a lot. صحیح شو. دا موږ سره کوېشن دی. زه به اوس څه وکړم، زه به داسې وکړم چې دا نیم چې کوم دی دا پروپر چې کوم سمبل کې ما باندې کړی دا به زه چینج کم، زما نوم ته به چینج کم. زه به دا څنګه چینج کوم، ساوټ به ولیکم. صحیح شو. ساوټ مو ولیکو او دلته به ولیکم چې IT hub ډاټ ریپلیس مو ولیکو. صحیح شو، ریپلیس. او دا به زه ورته کاپي کم، دا مې کاپي که. صحیح شو. دا به کاپي کم، کنټرول سی، دا مې کاپي که او دلته به راشم هغه ډبل کوډ به واخلم، کنټرول وی، ډبل کوډ به زه بند کم. صحیح شو. دا اولډ کرکټر ما سره غلی به زه لرې کم. نیو کرکټر به څه کم، دا به زه چینج کم، خپل نیم ته به چینج کم، ملک احد. صحیح شو، ملک احد. اوس به زه دا رن کم نو تاسو دا وګورئ، دا چې کوم دا به چینج شي، ملک احد ته به چینج شي. چې راغی ډیر ملک احد تھینکس ا لوټ. صحیح شو. نو ډاوټ ډېر ایزي کوېشن و، لږ کنسپچوال و، لیکن انشاءالله چې تاسو به اوس په دې باندې پوه شوي. اوس راځم 5م نمبر ته. صحیح شو. 5م نمبر کوېشن ته. 5م نمبر کوېشن کې موږ سره ګیون دی، څه ګیون دی اوس به وګورو. نوټس ته به زه لاړ شم. 5م نمبر کوېشن کې موږ سره ګیون دی چې write a Java program to format the following letter using escape sequence character. تاسو به string واخلئ letter dear Malika, this Java course of IT Hub channel is nice, thanks. صحیح شو. لاړ به شم کوډ به زه ولیکم. string چې به ولیکم letter is equal to او دلته به تاسو ولیکئ چې dear ahad, this Java course on IT Hub is very nice. صحیح شو. is very nice, full stop, and دلته به ولیکئ چې thanks. اوس زه سوال ته راځم. دلته ما تاسو ویلي دي چې دا به چې کې کوم فارمیټ ته، لیټر چې کوم فارمیټ کې وي او چې به استعمال کوي اسکیپ سیکوینس کریکټر. اسکیپ سیکوینس کریکټر به تاسو یوز کوئ. زه به راشم ملګرو دلته به بیک سلیش ان استعمال کوم، بیک سلیش ان. صحیح شو. بیک سلیش ان به استعمال کوم، دا سپیس به زه ختم کوم او دلته به هم سپیس ختم کوم، بیک سلیش ان به زه استعمال کوم. دا به زه رن کوم. اوس تاسو وګورئ ملګرو چې دلته به موږ سره چی شی پرنټ اوټ شي. صحیح شو. سوري دلته ما سیمی کولن نه دی لګولی. دا چې زه رن کوم نو تاسو دلته کتلی شئ ملګرو چې ما سره به دا داسې پرنټ اوټ شي. سوري دا ما پرنټ اوټ نه کړ، دا به زه پرنټ اوټ کوم. ساوټ، سوري ساوټ او دلته به چې ولیکم لیټر.
دا چې زه رن کم نو دلته تاسو کتلی شئ ملګرو چې ډیر احد this Java course on IT hub is very nice thanks. لیکن دلته موږ سره دا په لیټر فارمیټ کې نه دا به زه لیټر فارمیټ ته څنګه چینج کوم بیک سلیش ان دی او بیک سلیش ټی به زه ولیکم ځکه چې دلته یو ټیب پکار دی او دلته هم موږ سره ټیب پکار دی بیک سلیش ټی. اوس چې دا زه رن کم اوس د دې تاسو ریزلټ وګورئ موږ سره به چې فارمیټ کې راغلی لیټر فارمیټ کې ګورئ ډیر احد this Java course on IT hub is very nice بیا دلته سپیس راغلی دلته سپیس دی او تھینکس دلته راغلی دی نو دا موږ سره چې یو لیټر فارمیټ کې راغی. نو دا ملګرو زموږ نننی ویډیو چې په دې کې ما تاسو ته ایکسرسایز سولو کړ د چپټر 3 ایکسرسایز فل ډیټیل سره فل کوډ سره فل ایکسپلینیشن سره فل د نوټس والا ریفرنس ما اخیستی دی او تاسو ته ما دا سولو کړ. نو په اخري کې یو ریکویسټ که دا چینل تاسو سبسکرایب کړی نه وي او بیل آیکن ما پریس کړی نه وي سبسکرپشن ته لاړ شئ او پړک ته اوچت کړئ باکس ورکړئ سبسکرایب یې کړئ او بیل آیکن وکړنګوئ چې تاسو ته بیا کړنګېږي او چې کله موږ ویډیو اپلوډ کړو تاسو به اپډیټ درکړي چې ویډیو اپلوډ شو او تاسو به چیک کوئ ویډیو به ګورئ او په ډسکرپشن کې به تاسو واتساپ لینک میلاو شي هغه جوین کړئ ګروپ فیسبوک پیج چې کوم دی هغه کوئ فالو کوئ لایک کوئ تاسو ته په هغې باندې به اپډیټ میلاویږي ځینې وخت موږ نه یو شی مس شي تاسو به میسیجونه کوئ نو په هغې به موږ تاسو ته اپډیټ درکړو چې دا کار وکړئ. نو جوین کول ډیر ضروری دی او فالو کول د فیسبوک پیج ډیر ضروری دی. دا ویډیوګانې لایک کړئ شیر کړئ د ملګرو سره د کلاس فیلو سره شیر کړئ چې هغه هم د دې نه فایده حاصله کړي. تر بلې ویډیو پورې د خدای په